ورونه اوله شریف خان ګلجي ته او د شریف خان ګلجي راتلونکو ملګرو ته هرکلی وایو. موږ به ټول په غیرت، په پښتو، په انډیوالي، په ملګري، په کلیوالي ورسره درېږو. داسې خبره به نه وي چې د درواغو خبره به درواغو خبره به نه کوو. که ټیټ ټیټ څه ودرېدی هغه به دی خبره کوي سره زړه سره مطابق لري هغه خبره. کې د کونډې حق به راوړي او د دا علاقې د یتیم حق به راوړي چې کوم په موږ باندې په دا علاقه کې قوم پرست جماعت چې د کتاب په نامه باندې ووټ اخیستی دي او کوم مذهب پرست جماعت چې کتاب په نامه یې ووټ اخیستی دي او کوم قوم پرست جماعت چې د پښتونوالۍ په نامه باندې ووټ اخیستی دي زموږ وروستي حقوق یې خوړلی دي. انشاءالله العزیز مرد مجاهد خان حاجي شریف خان خلجی صاحب راځي او د دې علاقې مې رومیانې به ستاسو په ووټ باندې انشاءالله دی دغه کوي. मुझे खुशी हुई है कि यहाँ पर समंगली टाउन में आज हम पीपल्स पार्टी में शमूलियती प्रोग्राम शरीफ खिलजी साहब की तरफ से कोयटा जिला कोयटा की तरफ से जो मेजबानी कर रहे हैं, मैं जो भी पीपल्स पार्टी में शमूलियत की है मैं उनको चेयरमैन बिलावल भुट्टो की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूं। ये शहीदों की पार्टी शहीद जुल्फकार अली भुट्टो, शहीद रानी मोहतरमा बेनजीर साहिबा की पार्टी है। उनके प्यारे फर्जंद जनाब अपना बिलावल भुट्टो साहब और हमारे सदर अल्लाह उनको सेहत दे आसिफ अली जरदारी साहब, हमने पाकिस्तान और खसूसन बलूचिस्तान के लिए पीपल्स पार्टी को इंशाल्लाह कामयाब करना है और आप लोगों का ताउन, आप लोगों का साथ देना, ये इस कौम परस्त इलाके में, इस मजहबी इलाके में पीपल्स पार्टी और शहीदों के साथ शामिल हुए हैं। मैं आपको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। इंशाल्लाह आपको पता है कि जैसे मरकज में भी पीपल्स पार्टी है और सूबाई जो हालात देख रहे हैं तो आने वाले वक्त में भी पीपल्स पार्टी होगी। तो मैं इन अल्फाज के साथ आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। د ګردو صدمخه نن چې کوم مرګرو په دغه مریاني آباد کې پیپلز پارټي کې د حاجي شریف خان خلجي صاحب او د ضلع کوټې د جنرال سکریټري په قیادت کې کوم شمولیت کړی د ټولو ته زه شراغلست وایم او ویلکم ورته وایم. دا حلقه ده موږ سره بار بار کولونه سوي دي، وعدې را سره سوي دي، خو هغه وعدې وفا سوي نه دي. هره پارټۍ موږ کتلې ده، هرې پارټۍ سره موږ منډه ترنډه کړې ده، هرې پارټۍ ته موږ ووټ ورکړی ده، خو کله چې د کار ټیم راغلی دی بیا هغو موږ ته شا راګرځولې ده. موږ په علاقه کې هیڅ کم بنیادي سهولتونه لکه اسپتال سو، سکول سو، کالج سو، د څښنو اوبه څښلې، دا زموږ بنیادي ضرورتونه دي. هر څوک چې په دغه ریاست کې ژوند کوي د دې ریاست ته فرض جوړیږي موږ دې ریاست ته ټیکس ورکوو، هغه به موږ ته دغه بنیادي سهولتونه راکوي. خو بل دپاره ګرځېدلی ده. دې شپږ ته وایم پر تاسو باندې وخت تیر سو او کوم چې دغه ځوانان دي پر دغو باندې هم تقریبا وخت تیر ده. د هغه بچانو غم وخورئ. دغه ډاکوګان چې راځي دا زموږ نوکریانې خرڅوي یا یې پر خپل خاندان باندې تقسیموي. نن موږ په کم ډپارټمنټ کې خلک لرو، یو سړی دی د کلي مریاني آباد څه وایي چې هغه د 10 کسان په 10 ډپارټمنټو کې لري، زه هم شاید یو به هم نه لري. شپنجرو ځوانانو لري جواب راکړئ. نو دغه ته جواب ورکړئ دې ډاکوګانو ته. حاجي شریف خان خلجي صاحب احتساب راخستی ده، له دوی سره به حساب و کتاب کېږي، خامخا به ورسره کېږي، خو هلته به کېږي چې تاسو ورسره ودرېږئ، تاسو یې ملاتړ وکړئ. راوبوځو د دې خلو ډاکوګانو په خلاف خپل حقوق به ځینې یوسو. دغه زموږ پر حقوقو باندې ډاکې اچولې دي، دا به واده را سره کوئ په ګډو ویزونه وړو، لاس پورته کوي دا ډاکوګان به له ګاډیانو راچوه کوو، له دوی سره به حساب کوو. ډېره مننه، تشکر. مرغورو دا خبرې وکړې چې زمونږ ایم پي اے صاحب یا زمونږ ایم این اے صاحب د
تاسې دې ته مه ګورئ زموږ سابقه یمینې صاحب وګورئ د پښتونخوا ملي پارټۍ نه کامیاب شوی و مرحوم دا د یو څو بخښي عمر بندیان نه نوم خو ګوره چې هغه عمل هر چا خپل دی رحیم مندوخیل د هغه فنډ د اوله تر اخره پورې موږ نه ولیدو له هغه وخت دومره ډېر فنډینګ و تاسو غور سره دا خبره واورئ هغه وخت حکومت د نواز شریف صاحب و او پښتونخوا ملي پارټي د هغه ملګرتیا کوله او په افاق کې هم او په صوبې کې هم او هغه چې څومره غوښتي پښتونخوا ملي پارټۍ مشرانو هغه پیسې نواز شریف صاحب ورکولې مہمان وہ کون سا مہمان ہے جو پیچھے ہمارے بہن ہے اس کی بھائی جو بزرگ بیٹا ہے اس کا بیٹا جو نوجوان بیٹا ہے اس کے بھائی علاقے کے خدمتگار مشر آجی شریف خلجی صاحب کوئٹہ جنرل سیکٹری ملک وردک صاحب پیرزادہ صاحب کیڈی صاحب یونٹ صدور صاحب اور یہاں پہ اسٹیج میں بیٹھے ہوئے میرے بزرگ پنڈال میں بیٹھے ہوئے کارکنوں چالے السلام علیکم جیے بھٹو میری بھائیوں میری دوستوں جو آج آپ نے فیصلہ کیا میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کیونکہ ہم نالیوں کی سیاست نہیں کرتے ہم روڈوں کی سیاست نہیں کرتے ہم سیاست کرتے ہیں یہاں پہ اسپتال بناؤ یہاں پہ اسکول بناؤ یہاں پہ گراؤنڈ بناؤ اور ہمارے ماں اور ہمارے بہنوں کے لیے ادارے بنائے جی د مریانی قوم ستړي سوي ځوانان پریشان سپینږیرو مایوسو ماشومانو ټولو کلیوالو شملورو سپینږیرو ځوانانو ته په پاکستان پیپلز پارټي کې په شمولیت کولو باندې د زړه د کومې هرکلی او ښه راغلاست وایم عزیزانو دلته ولاړ د کلي مریاني آباد ځوانان یقینا کله دا دی به دا سوچ کوي سپین ږیري به دا سوچ کوي چې دا خلک ټایم پاس ته راغلي دي دا خلک دوکې راکولو ته راغلي دي هغه په دې دا ستاسو حق دی چې تاسو دا سوچ وکئ چې ځکه تاسو بار بار خطاوتلي خلک یاست تاسو د 40 کلو څخه در په در ستړي خلک یاست تاسو د 40 کلو څخه د خپل حق سمیرونه خلک یاست تاسو د 40 کالو څخه په پریشانی اخته خلک یاست تاسو د 40 کلو څخه خپل حقوق د لاسه ورکړي دي زه تاسو ته الفیه دا وایم دا زما د تقریر دا زما د منشور دا زما د تګلارې دا زما د سوچ دا زما د فکر حصه ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله که زه ستاسو کلي ته تاسو ته د دوکې درکولو دپاره راغلی یم زه بیا ستاسو سره قسم کوم چې ستاسو د علاقې یوه روپۍ پند ستاسو د علاقې یوه نوکري خرڅون ما دی الله پاک زما د ایمان څخه پوښتنه وکړي الله پاک دې زما څخه د مسلمانۍ او د مذهب هغه ایمان واخلي چې په کومو موږ تاسو ایمان راوړی دی هغه ایمان سودا به زه کوم چې زه به ستاسو یوه نوکري خرڅوم یا به زه ستاسو یوه روپۍ پند خورم جو شمولیتی پروگرام کا جو سلسلہ ہے 1.5 سال سے شروع ہے یقیناً میں خود اپنے حلقے کا اور خاص طور پر کوئٹہ کے عوام کا بہت مشہور نوجوانوں کا بزرگ حضرات کا کہ وہ جک در جک میرے قیادت میں ضلع کی قیادت میں پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں اللہ 2023 میں یہاں سے جیالہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم پہ جیت جائیں گے تو انشاءاللہ یہاں پہ جو پسماندگی ہے اس سے مجھ کو بخوبی پتہ ہے پورا حلقے میں مجھ کو بخوبی پتہ ہے کہ یہاں پہ جو میرا نوجوان جو میرے علاقے کے لوگ پسماندگی کی شکار ہے انشاءاللہ اس پسماندگی کے ختم کرنے کے لیے میں نے 5 سال سے یہ آواز اٹھائی کہ لوگوں میں سیاسی شعور پیدا ہو جائے تو آج الحمدللہ وہی سیاسی شعور آج وہی آواز ہم نے مریانی آباد تک پہنچایا جو یہ ایک کارنر میں 350 کے آس پاس گھر ہے میں بہت پریشان تھا کہ ان لوگوں کو میں کس طرح اپنا آواز پہنچائے الحمدللہ آج محمد برات خان کے قیادت میں محمد نبی داؤد خان امین خان عمر خان اور سلام کمانڈر اور یہاں کی جو سپیدریش ہے
اور جو بزرگ حضرات تھے ان لوگوں کی قیادت میں باقاعدہ طور پر یہاں پہ جو 350 گھر ہے ان کی پورا کمیٹی نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا، اور میرا امید ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو آنے والے الیکشن میں اور بلدیاتی الیکشن میں اچھا سرپرائز دیں گے۔ سر کیا وجہ ہے کہ لوگ جوک در جوک پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں، اس کی اصل وجہ کیا ہے سر؟ وجہ صرف یہ فرمان اللہ بھائی کہ میں نے لوگوں کے ساتھ جو ہر وقت پیش ہوا ہوں، میں نے جو وعدہ کیا ہے اس پہ پراؤڈ رہا ہوں۔ ایک تو یہ، دوسری بات پیپلز پارٹی ہے اور اس کا جو چیئرمین صاحب ہے بلاول بھٹو زرداری، ابھی پاکستانی عوام کا جو آیت کرن ہے، امید کا جو کرن ہے وہ پیپلز پارٹی ہے اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، کیونکہ وہ خود ایک نوجوان سیاستدان ہے۔ انشاءاللہ جس طرح اس نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری پہ عوام نے اعتماد کیا، انشاءاللہ اسی طرح ہم اپنے وعدوں پہ پراؤڈ رہیں گے۔